بسم الله الرحمن الرحیم مخارج کې روانو باب نمبر 4 کې او باغی کې دویم نمبر مقام حلق ته مره تاسو ویل په حلق کې درې مخارج دي او باغی کې شپږ حروف ته ادا کیږي نو داغي تفصیل کو حلقی 31 نمبر درس دی حلقی درې مخارج د هغه شپږ حروف او تفصیل نو اول د حلق نقشې ته وګوره دا مره ده یو د مره اول دی دا کوم ځای کې چې د جبې نه راتاو شوی د دې خوا اخر ته دا د مره اول دی ادنی حلق ورته عربی کې وایي او بل د مره مینځ دی وسط حلق ورته وایي د مره مینځ دا اډوکې نښه ده او بل اقصای حلق دی اقصای حلق دا سینې ته نږدې دی او دا کندې نښه ده اقصا اخر ته لرې ته وایي او دا هم د شونډو د جبې نه لرې ده ادنا نږدې ته وي دغه خولې ته نږدې ده د مرې اخر دی نقشه شوله او دا درې مخارج دی کې پراته دي نو مخرج نمبر 2 کې به خبرو کو په مرې کې 1 نمبر مخرج دی او 17 په اعتبار سره دویم نمبر مخرج دی نو هغه 15 خبرو ته ګوره نمبر شمار د دې مخرج دی 2 او نوم یې دی اقصی حلق د حلق هغه اخري لرې حصه اخري په آخر کې چې ده او دا کندې نښه ده دا دویم خبر شو نوم د مخرجو او تعداد د حروفو نو دې نه 2 حروف روزي او پهچان څلورمه خبره هغه حمزه او هادي او تلفظ او ادې دا ده چې د سینې ته به نږدې اواز وباسئ اواز انتم ایاک اهدی فیها سینې ته نږدې اواز وباسئ علیها هن اوس په دا حمزه په اوا کې نه وای اقصی حلق ته به اواز کوزوي که چا دغلته اواز کوز نشو نو حمزه غلطه ده بعضې کسان وی اولئک الذین په اوا کې دا دویمه حمزه ویله دا غلطه ده ورپسې مخرج نمبر 3 په جبه کې دویم نمبر په حلق کې په مره کې دویم نمبر دی او 3 نمبر مخرج دی نمبر شمار 3 دی نوم یې دی وسط حلق درمیان د مره اندازې سره د اډو کې د مره مینس کې چې کوم اډو کې دی نو دې ته وسط حلق د قضیه دی د دې نه 2 حروف روزي عین او حا مهمله بغیر نقطې والا عین او حا دې ادا را صرف کې او کې تعلمون د 2 خبرو خیال پکې وساته نرم استغ نشي او باریک ډک نشي او بل نیم الف توسط आवाज پکې جاری ساته تعلمون انعمت العالمین اعوذ د عین دا شو اوس حاده الحمد الرحمن وشل دا اوس په مره کې اخیری مخرج نمبر 4 ادنای حلق ادنا قریب ته وي دا خلی او شونډو ته نږدې ده دلته به موږ مطلب وایو د مره اول دی نقشه کې وګوره کوم ځای کې چې مره را ماته شوې د خلی نه دقه ادنای حلق ته 4 نمبر مخرج دی 2 حروف ته ادا کیږي او 2 حروف د دې نه ادا کیږي دا 2 حرفیز مخرج دی ثنایی مخرج دی او هغه نقطې والا غین نقطې والا خا معجمه نقطې والا غین او خا دې کې دا خیال وساته چې یو خو په دې غین کې جهر صفت आवाज پټکاری دی او خا کې همس دی دا 2 حروف په دقه جدا شوي دي بل دې کې د ډکوالی خیال وساته دستغوالی نو دا به د هغې په شانتې نشي هغه مخکیني په شانتې ادا را پسو کې غفورن غافلین غیر ډکوالی استغوالی او خالدین خبیرن د تلفظ شو دا یو بل سره یو ځای نشي دا ټول ها او خا او دا چې د یو بل سره یو شان نشي دې ته حروف حلقي وي 3 مخارج شو او 6 حروف حلقي د دینه ادا شو